ملنګ چاراته ویلی ته جادوګر او کنه بچی زړیر غټ جادوګر ما نو ملستا خو یو جادو مونه لید یو جادو خو کنه ګوره بچی پزان بس چوب کوم او ډاریک بد دی زین غیب شمه ملنګ ته ماته لی ونیخ کاری زغه نه منم سو ته ماته لی ونی و ان دی بلا دک زوان الله د کرسی نه ورو د کرسی نه کوم ورکو کنه زما جادو نه منلا ملنګ ماما ما واپس را پیدا کدا د کوم ځای ته راغوسته ملنګ اخر دی اوس وخت چې بچی دا زما جادو نه منله خیر دی ملنګ ماما ستا جادو ما ومنله ما د دې ځای نه وباسه خیر دی دلته توره شپه ده شکر الحمدلله چې هغه تورې شپې نه راووتم ملنګ ماما ته خو ډېر غټ جادوګورې ته دې نه علاوه کومه کومه جادو کولی شي بچی زه داسې جادو م کولی شم چې تا نه ښځه جوړولی شم ملنګ ماما دومره خو دروغ مه وایه کنه مړه ته خو پکې دروغ مکس کې مینې ځوان الله نه جوړه که جینې ستا په دې دروغو ما نه جینې نه جوړېږي بېغیرته ځان ته لګول وګوره چې جینې درنه جوړه شوه او که نه وی ملنګ ماما دا دې رانه څه جوړ کړل تا خو نن ما پسې راخیستې ده کله مې کومې دنیا ته لېږې کله رانه جینې جوړې څومره ښکلي ښکارې ته ماته وګوره تا زما جادو نه منله کنه بچی څنګه مې درنه ښځه جوړه کړه او جینې مې درنه جوړه کړه خزه ملنګ ماما خیر دې ستا اره یو جادو به دې نه باد منم خو ما هلک کا د تیرې ملک ځوان الله نه جوړ که هلک ځوان الله نه جوړ که هلک ملنګ ماما ډېره مهرباني راځه تا باندې زه چرسی کړی خورم ملنګ ماما یقیني درته ویم ډېر را باندې ګرانې بالکل دروغ وے آغا سنگا ملنگ ماما زکا آغا ستا دا رنگ نا پتا ما تا لگی زکا زا ملنگ یا ما ما تا دا عرص پتا لگی خاکتا تا دا عرص پتا لگی ملنگ ماما نو ما تا دو اے زما پلار چی دے نو جانگول آغا پوس کم زے کی بچے ستا پلار یو حجرے تا روان دے ملنگ ماما زما پلار پا حجرہ کی سکی بچه ما ته دا اډر راغی چې ستا پلار حجرې ته خیرات د پاره تللی دی او ځان سره یې ګوتې وړی ده ملنګ ماما پلار ته مې وی ګوتې کې ډېرې وریجې نه راځي وي بوجې ورپسې یوړه ملنګ ماما تا دا جادو چېرته زده کړې ده او دا دې څومره ټایم کې زده کړې ده بچه دا ما په 27 کالو کې زده کړې ده خزه ملنګ ماما ته دا روټې خوره زه به دې کونټر والا ته پیسې ورکم بچی ستا 1350 روپۍ کېږي اوهو ما نه خو پیسې کور پاتې شوي ده ته به اوس څه ویم ماما روټې ما اصل کې نه ده خوړلې هغه ملنګ یینې اوس هم ورته لګیا دی دکه ملنګ وخوړه او 1350 روپۍ کېږي که نه دغه ملنګ سره که پیسې نه ټوله ورځ پی لوښي لکه درې نه پرې پیسې 1350 ستا مطلب لوښي پیوزم بالکل ټیک ده هاسیم ډېر لوښي پراته دي او نوکر نن نه دی راغلی وم په دې ملنګ مې ووینځم ډېره مننه بچی آی ډېره مزه یې وکړه روټې ها ملنګ روټې دې وخوړه ته را پاسه ته زه پوهېږم که نه تا څه ویلې ما دا ویل چې دا کوټه کلوکه زی ولې کلوکه ما هوټل خو ستا دی هغه خو منم چې هوټل زما دی خو ته دا ګیټ کلوکه دننه ډېر لوښي پراته دي هغه ووینځه چې پرې کې روټې خورې نو دا خو به دېلې لوښي خو به بیا وینځې که نه ای ملنګ مې دوکه کورو تښتېدم تې ځوان الله بچی دا ولې خاندې یاره بابا یو جادوګر ملنګ مې دوکه کو ملنګ و هغه هم جادوګر بچی دا دې څنګه دوکه کو یاره بابا بس تپوسې مه کوئ لوښي به پی اوس په دې سات دا دې وینځي نو بچی بیا درته چرته مخې ته رانه شي نه بابا زه خود شپکه درته ځم که نه تر هغې پورې به هغه ملنګ زموږ کلي نه تلي هغه که دوبۍ ته رانه وتښتېدو او مزیدی زما مزیدی وی دا لک دی خدای تباہ و برباد کی چیزی دو ککڑم و پا ما باندی لوخی و انزل یو چل ور سر زکوم پا دم باندی خپل نیستی زان تر آولم و بیا پی داسی جادو کوم کنه چی یاد بی ساتی آگ تی تا تون تی بینگ تو تا تین تی کم ملک چی اتخ تی دو واپس سر آولک تنم تون تی
سوي ببيزك وستينكي وبدي صدلك دراغلم زما بقلبي رابل جادو كلا بجادو رابي داغلم ولكن بيدي هتتانا والزخرة جولوم برشا برشا دعلك خرشا نو